څنګه کولی شي ټیکټاک کې د بل چا ویډیوګانې راواخو په خپل اکاونټ کې اپلوډ کړه او پیسې ورڅخه وګټو. ملګرو ډېر خوندور آسان طریقه ده. دا ویډیو ورځ تر اخره پورې فالو کړئ. تاسو درښایم چې موږ څنګه کولی شو ټیکټاک څخه د بل چا ویډیوګانې راواخلو په خپل اکاونټ کې اپلوډ کړه او ورڅخه پیسې وګټو. همدارنګه ملګرو په دې طریقې تاسو دا هم زده کولی شئ موږ څنګه کولی شو ټیکټاک کې لایف راشو. نو تاسو کولی شئ په یو ویډیو کې دوه طریقې زده کړئ. ملګرو دا طریقې چې تاسو زده کوئ دې ته یو اپلیکیشن ته ضرورت ده. ملګرو باید تاسو خپل نارمل ټیکټاک چې کوم له پلی سټور څخه ډاونلوډ کړی ده هغه باید ان انسټال کړئ او پر ځای باید یو بل ټیکټاک چې زه تاسو درښایم هغه باید انسټال کړئ. بیا تاسو کولی شئ ټیکټاک څخه پیسې وګټئ. ملګرو راځي چې پر ویډیو باندې شروع وکړو. چیرې ویډیو خو سوینده کې هم غواړی چې خوندور معلوماتي ویډیوګانې وګورئ زمونږ پیج خام خر سره لایک او شیر کړئ. راځي چې پر ویډیو باندې پیل وکړو. خانه ملګرو دل پاس تاسو ټیکټاک څخه پیسې وګټئ. تاسو یو بل ټیکټاک درخم هغه ټیکټاک را ډاونلوډ کړئ او کوم شرایط سره ټیکټاک ته هغه پرې کړئ. ان شاء الله تاسو سل په سل ټیکټاک څخه پیسې ګټلی شئ. ملګرو دا بل ټیکټاک موږ کوم ځای را ډاونلوډ کوو. ملګرو تاسو ته په نوم کمنټ کې یو لینک اچوم هغه لینک باندې تاسو کلیک وکړئ. بیا تاسو لاندې راشي یو بل آپشن تاسو سره کې ډاونلوډ اپ باندې به کلیک وکړئ. تاسو دا مو ټیکټاک بیا را ډاونلوډ کولای شئ. خو یو خبره بیا هم تاسو باید په یاد وي هغه نارمل ټیکټاک تاسو له پلی سټور څخه ډاونلوډ کړئ هغه باید حذف کړئ. بیا تاسو کولی شئ دا مو ټیکټاک را ډاونلوډ کړئ. نو کله مو مو ټیکټاک را ډاونلوډ کوم ګور خپل اکاونټ پکې را خلاص کړئ. کله مو اکاونټ پکې را خلاص کړئ تاسو به ډایرکټ د لایف آپشن هم راشي او کوم کا پالیسی سي ټیکټاک د پیسو ګټلو د هغه پالیسی ته پرکه. بیا تاسو کولی شئ ټیکټاک څخه پیسې هم وګټئ.